سهر ما اللي وقت تاني سهر شفاف موسم لي لقد زي دي مغش فوق لكوتاكي وسرواني في كل منزل ترفتا بلني ترواني عزيز من فرق داس چې برو خو چې برا کنه او برا واستو کیته وځو کنه لکه لکه تر لار خالص د څوک سره کته و لګونه کته ده غټ لار ده غټ لار ده نی غټلې ده بیا بیا نی غټلې او پوری برا د شین دبر چا کاری او د قشین دبر باندې د قشین دی او د قشین دی باندې یو بل چنسر ډنټا او د لارې په ختمې دوه نه پوي یو بس مونږ مور د حوصله نه بیلو او روان به د خیره ان شاء الله دا ګولونه می شکول دی په دې خاصو نزیه کې په دې مخامخ پاړه کې ماشمار ډیر لس قسمه ګولونه دی په دې یو پاړه کې چې د هر یو ګول سره وي ځان ځان لمه تماشي کوي کومغا ستړیوالې چو نن مونږ نه هغېنټې سفر وکړو چې دلته دې زی پور راورسېدو دې زون تا چې کم اس کم نه نه نو دا مونږ اوس په 15000 یا 14000 ساڑھے 14000 فیټ الټیټیوډ کې ولاړ یو چې دا کوم نظاره مونږ ولې دا د لارې هغه کم تکاوت چې واغ رانه بیخي هېر کو چې مونږ د لار وهل دا کنه دغه سی بجاز کې راغلو یا په هوا راغلو لکه دومره ښکلی نظاره چې هغه سړی ورته کتې نشي او سړی اوس د ویډیو په کومه طریقه وکړو زمون کوم منځلې مقصود کې کوم ډنډه کې راغلي پوری منځ کې دا غي خواته به زو ان شاء الله او دا مون بس لړې راغلي نو دا ویو مون نه خرابې نو مون اوس دا کوشش کوو چې مون زر زر لاو شو دې ډنډه الله استا بشمار شکرون دی کتون کو دغه حالات دی دا وختي او بیر راغله ما سامان میرا ور به واپس تلم دا لار می بدی ته ورغې جوړ کړه او دا چې کمرې دی بدی مون را وختو
تقریبا اوس درینی می څلور بجې دي چې راورسېدو. ډېر زیات سفر مونږ وکړو، خو بیا هم سفر اخر ختم شو او دغه سفر سلسله الله پاک راکړه. څنګه چې زمونږ په دې ډنډې باندې نظر ولګېده، نو زمونږ تکاوت چې زمونږ کم هغه ستړیوالی چې هغه بیخي ختم شو. الله پاک په دې غرونو کې دومره ښایست ایښی دی چې مطلب دا که ته 23-24 اورز مسلسل هایکنګ وکړي، مسلسل ټریکنګ وکړي او دا ځینې وویني، نو بیا به دې هم هغه هایک هغه سختۍ هېري او دا ویو به دې یادی. ماشاءالله ډېر ښکلی ځای دی، د چند سره ډنډ دی، لارې ورته ډېرو طرفونو باندې راغلي دي، خو هایک ورته ډېر زیات سیوا دی. This is Kohistan, baby. ځکه چې هغه لار ډېره زیاته اوږده وه، موږ 24 25 ګنټې هایکنګ کړی وادل سفر. اوس الله خیر وکړي، دلته ونه خوږي، دا ځای ډېر ګران دی، رب دې رحم وکړي. ارې په ګډ ودرېدم، لږ سکې ور سیف شوم او دغه کسان ناغلي وو. ښه انجایمنټ موږ وکړو، دارې بری لاره واپس شو د شاپور په سایډ، د کاڼا په سایډ، برج بانډې ته ډایرکټ دا راوتی ده. موږ ته برا یو کس وویل چې دا دره سیده کته وتی ده، خو تر کې موږ داسې 2 سفر وکړو، نور پته نه لګي چې څوک وي. اټکلي روان یو، تو خالي نو د الله په اسره روان یو، هېڅ پته راته نشته چې په کته څه دي. تاسو په خپله کتې شئ، دغه دا وګورئ، نو دې کې سړي څه پته لګي، هغه لړی دي او موږ یو بس روان یو. په دې پرخو کې به روان یو، لکه تا شیخو نه ختمیږي.